د لوی او بخښونکي خدای په نامه درنو لیدونکو سلام. د دې مهال مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. زه احمد الهام کاکړ یم. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقي په ایران کې د فلسطین په اړوند کنفرانس کې ګډون وکړ او د اسرائیلو په وړاندې نړۍ پر چوپتیا یې نیوکه وکړه. ښاغلي متقي د دې کنفرانس په څنډه کې د ایران د بهرنیو چارو وزیر سره پر دوه اړخیزو اړیکو او کډوالو خبرې وکړې. د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپورټ ریچارډ بنت یو ځل بیا پر افغان ښځو د بندیزونو د لرې کېدو غوښتنه وکړه. یو کال وړاندې پر افغان ښځو او نجونو په نادولتي موسسو کې د کار کولو بندیز ولګول شو. په اروزګان کې خبریالان وایي د رسنیو یو شمېر ملاتړو بنسټونو په سختو ورځو کې لاسنیوی نه دی کړی. دوی ادعا کوي چې حقونه یې د اړیکو له مخې نورو ته ورکول کېږي، خو د رسنیو ملاتړ بنسټونه بیا دغه ادعاوې ناسمې بولي. د ماشومانو د ګوزڼ واکسیناسیون دوشنبه پیلیږي. په دې 15 ورځني واکسین کې ټاکل شوي تر 15 کلونو کم عمره 9 میلیونه ماشومان د واکسین څاڅکي ترلاسه کړي. د روغتیا وزارت وایي د هېواد ختیځ په 42 ولسوالیو کې د دې ویروس خطر ډېر دی چې دغه لړۍ به تر یوې اونۍ وغځول شي. پاکستاني پولیسو نږدې 300 بلوڅ فعالان له زندانه خوشي کړل. دغه فعالان تېره اونۍ اسلام آباد کې هغه مهال ونیول شول چې د پولیسو لخوا د تم شویو او وژل شویو بلوڅانو د عدالت لپاره لاریون کړی و. اسرائیلي پوځیانو د فلسطیني کډوالو پر المغازي کم هوایي بریدونه کړي چې په پایله کې لږ تر لږه 80 تنه ښځې او ماشومان شهیدان شوي. د فلسطین روغتیایي مسؤلینو په وینا ممکن د قربانیانو شمېر لوړ شي. افغانستان په لومړۍ تمریني لوبه کې د 109 منډو په توپیر متحده عربي امارات ته ماته ورکړه. په دې لوبه کې بهیرشاه، ګلبدین نایب او رحمت شاه غوره توپوهنه وکړه. ټاکل شوې دویمه تمریني لوبه د راتلونکي اونۍ څلنۍ په ورځ ترسره شي. غور ولایت کې عبدالقاسم فردوسي بېوزله ماشومانو ته د مرستو راټولولو لپاره په یخ هوا کې د لوبو ننداره ترسره کړه. فردوسي د افغانستان واورین کس په نوم هم پیژندل کیږي او دا ځل یې هم د غور سیاکوبند سیمه کې تر واورو لاندې د 3 ګړیو لپاره د پاتې کېدو نوی ریکارډ هم جوړ کړ. دا او د دې مهال مهم خبرونه. تر بیا خدای پامان.